ستاسو خدمت کې حاضر شیو. مولجی صاحب سره ستاسو ډیر قریبی تعلق دی او ډیر وخت نه دی او دې سلسله کې د مولجی صاحب متعلق خپل خیالات او اظهار به کوئ. دې سلسله کې لومړی سوال تاسو نه دا دی چې مولجی صاحب سره ستاسو تعلق څنګه جوړ شوی دی؟ دا چل شوی چې زه ورکوټ یم نو ما دلته د غز جماعت ته د مولجی صاحب کور ته مخامخ کوڅه کې جماعت دی. نو هغه کې استاد شیر محمد د دې موجوده استاد پلار وو. هغې نه موږ سبق کړی، د مولجی صاحب استاد وو. هغې نه سبق کړی بیا مولجی صاحب راتلو کله کله مولجی صاحب بیا هلته درس به ورکولو، د شپې درس قرآن به کېدو. نو ما ته یو ورځ وایي چې ډېر شفقت سره ویل چې ته کو نصیب یادې نه. نو ما جی یاد به کو موږ ته ملچت یادې. بیا یو دوه ورځې پس بیا راغله. ما ته دا څه پروګرام جوړ کړو، څه دې سوچ وکړو؟ میل جی څه سوچ مې کړی؟ میل ما دا سوچ کړی چې زه بلته دا پنجابیانو جماعت دی، دې کې به داخل شم. ما ویل چې نه، دوی کو نصیب صحیح نه وایي او زه به تا خپله بوزم ترکل جماعت ته. هلته قریب السلام صاحب زموږ د والد صاحب دوست دی، زمانشاه باچا په لور کې. هغوی سره هغوی ډېر تعلق و. نو زما هم د هغې پوجا ډېر قدر کوي. نو ته به زه به تا بوزم هلته. بیا دې کې هفته نور هم تېره شو. یو ورځ بیا جمعې پر ورځ د زیارت پر ورځ راغلو. نو ویل امبل مولوی صاحب ځان سره صابون هم راوړو، جمعیت څه کوه کې. د هغوی د عادت و چې عادت مبارک و چې ځان سره مې خپله لوټه راوړه. نو ما ورته مولوی صاحب دا موږ خو په بمبه لام به کلاو کو هغه د غرو بس ورباندې ورته ودرېږو او تاسو چې دغه کوی دا دا ډوډه سره پار راوړی وي. دلته هر دم په قدم دی، هر قدم په دم دی. یعنی هر شي حساب ورکو د اوبو به حساب ورکو. بس نو هغه د هغوی تاسو ته خبره کوم چې دن نه لوټه باندې بیلم بلو چې اسراف نه شي اوبه زیاد ہونے لگی. نو ما بیا ویلم بلو ما ته ځه ځو. بیا روان شو زه ورته لاړم. نو دلته حاجي رمضان پلو والا مړ دی، اوس ډېره موده وشوه چې مړ شوی. هغې نه روپۍ لاچې دانې واخېستې. روپۍ خو ډېر شی ورکول لاچې دانې. ما درخت ونیولو دی مخکې زه ورپسې اسپتال جومات ته ورسېدو. بس بیا هلته کاري صاحب چې لرې نه وکتل، مخامخ ناستو کاري صاحب. هغه راپاسې دروازې ته رالو. چرالو بیا ملا شو خیر خو دې ستاسو څنګه راغلي؟ وایي زموږ دا یو ماشوم دی، دا هم راوستې دی، دې ته به حفظ کوئ. اوهو وایي ښه، بالکل دا خو زه خو هم دې لپاره ناست یم، تاسو په خپله ولې راتلئ؟ خیر هغه بیا دننه کېنولو. نو هغوی د عادت شریفو د کاري صاحب چې هغوی به ځان سره کاوچیا ساتلو، تریخ کاوچیا به څکلو. نو یو پیاله مولوی صاحب ډکړه به څکله، یو مات راکړه. بیا هغه نه پاس ډېر په ادب سره ورسره بار ورسره ووتو رخصتې کوم. نو هغه وخت کې تقریبا ولس اتلس هلکان وو حفظ والا. نو چا درې سپارې، چا دوه سپارې، هغوی ټولو وتښتېده. دا سن 60 به غالبا، یا 60 نه مخکې. اټوینجا ایوب د حکومت مخلې چې ایوب نه ونه کېناستو. اټوینجا که نه اټوینجا کې بیا موږ هلته شروع کړو قرآن شریف. بیا ما ته د سترګو تکلیف شو، سترګې مې خو ګیرې ډېره موده. نو بیا شپږ میاشتې تقریبا ما سترګې خو ګیرې، ما بیا سبق پرېښودې. نو بیا ما ته چې یاد شو اول ختم ما دلته کړی د منډې بیرې کې، دا غړو والا جماعت دی پاس دی کې ما کړی اول ختم. نو هغه کې دا میرجی ورته وایي، هغه وفات شوی دی اخبار کې نوکر سید و، د اکبر شاه باچا پلار و. هغه ما پسې ولاړو په مونځ کې. او یو لال عبدالروف و، د خلیل خان پلار و هغه زمانه کې که نه. او یو د حاجي الطاف مالګ والا پلار و، هغه دا بوډاګان بوډاګمان ټول لاړ. دوی ما پسې تراوی کولې. یو بل سړی و، هغه سب کب دغه د مرکټ شریف و، هغه به د شپې الوام راوړل او ټول باندې بیا تقسیم وله. نو اول ختم ما دې جمعه کې کړی و. نو بیا هغې نه پس بیا د جان آغا زوی چې پیدا شو، نو جان آغا ویل چې زموږ کور کې ختم وکړه. نو د هغې پروګرام نه تقریبا دولس دیل کاله بیا زوی به مې لا زیات بوي، تقریبا شل کاله به کېږي چې دا د مولوی صاحب کور کې موږ هر کال ختم کوو. نو بیا مولوی صاحب چې زیارت کې ختم کړو، بیا زیارت کې موږ بیا مولوی صاحب دلته کوي دلته کوو. نو دا ټول هغوی فیض او برکات دي چې اوسه پورې جاری دي. بیا دې جومات ته دې جماعت کې جی قاری صاحب د مولوی صاحب هم خطابت کړی دی، اوس خیر سره امامت او خطابت تاسو سره دی. هغه ماته وایي دې چې کندل ته راتګ څنګه وشو دې باندې لیکل دا جمعه چې جوړ شو
سن 53 کی نو دا کوڑی باچا سے باچا گل سے چکمو اگوی دل تراوستی افتتاح دا پارا دو جماعت افتتاح جا اگوی اکڑا ما زیگر ٹیمو او دا شیر چای جو کڑے اور سر بکر خانے آغا زمانے کی دا اگوی دا کلچے بھی خلطیانی بغتی ولی نو آغا خلطیانی ما زیگر تقسیم شی دیر خلق را گلیو افتتاح اگوی اکڑا ما زیگر مجھے موکو بیا اگوی کینا سے میٹنگ ہو جی جمعی مجھتا خود نشم دات لے دا بسنگ چل کو وی بستا سو دا پار دا خار دا لوی عالم ہم دے او بزرگ ہم دے او سید ہم دے دینا بل خسرے نشتا دلتا بعد جمعی مجھتا بتا سو دا کئی مولی سے دا کون سانو جی دا تریوین جاو دماغ تریوین جاو کی بیا مولی سے کول دلتا را آورالو بیا دماغ 73 کی حج تلاڑو آو جی مولی جی آجی دیکھا نا جی تاسو میلے اگر مکی جا مولی جی جی درے کنڈیشنز اگر کڑی ہو جی بھئی دا درے کنڈیشنز جی درے امامت پہ قوما درے شرط مولی سے بچے تاسو امامت دا پارا الترال کنو وفد رال ورطا مولی سے پسی درگا بانی خلق ورپسی رالی چی مولی سے تاسو نمگو جماعت سنگ راگلی ورطا سی رالو بیاول چی تاسو خما امامت کوئی خوز امام شرائط دی بسی شرائط دی ویدا شرائط دی چی یو بس تاسو جماعت کی وزر کار نلرم یو ما پس جماعت پروگرام بنو جو چی دانن چندکو ونندکو ونندکو دیکھ بزن چندکی بن مستاؤ جماعت پر اراغ بنے خوستا صرف جمعی مند پارا بر اعظم تقریر بم کوم یو ممات دان ویسی تقریر بدا سے کوئی دا سے بکوئے زما خپل خوز سے ویم آزاد تقریر بکوم چس خز زما خو خیزا بویم با نو یو دا خبر اکڑا ابول دا خبر اکڑا چی دا چندی چی چندہ مندہ کی رزید تاسو بن ستاسو پر معاملت کی نیم او یو چیز چرت زما نو تاسو ما مجبور ویم بنا چی خام خوابت دغال پار راضی جمعی مند پار اب راضی زبر تاسو سوال جواب کوم چې بای زنن سی برات لے تاسو بل سره بیا ولای ما بس بیا مولوی صاحب دی وسه شرایط کوم مولوی صاحب تقریبا بیا 73 کی حج ته لاړو دی پر خودی مکمل یعنی جمعی پر بیا کولو اوس په داوی هغه دلته ممبرم پروت دی هغه مال چې دا بطور تبرک دا کور ته سنبال کی دی ما هډیر وازونه شوی دی دی باندې درو شریف ور شوی دی تاسو کله نه رالی جی ز دغه کې راغلم 64 کې زوالته کیسه خانه کې کوته فروش نه کوم قریشی میجات کو بیا مولوی سے بیروز ماجی گرل ترالو سے کتابونه غشته کو سے کول ما دوی چت دل تاسو کې مل جی بل تنو کر وته د مجمع کې امام شاه مل جی دلته به تنخواه سم را کوي ودا د سپړې په خله باندې کوم تنخواه نه واړي موږ کوم چانه تنخواه موږ اخلو موږ قسم نالو تنه او خدای بار صدر کوي نو د سن 13 دغه د 64 نے کہ نولے مزدہ کم سن دیں 98 نو سب بولتا ناس جی بس وقت تیری کی بس تاسو ملجی سے اپنا دغا خون سا کتابوں نے ویلی دی کنا جی یعنی بحثیت دا استاد و شاگرد تعلق ما خو استاد ہم دے زمگا بزرگ ہم دے ما تی خلاص خلاصے ما تا خود دل منیا ویلی دا قدوری ویلی دا مشکات شریفی راتنی میلی دے دیر مصر خواری کڑی دا بیا دل تا مدر سم جوڑا کڑا دا اگوی پا گانا بانی چاویل دا موی جماعت دیو خلق دیر راضی ہو دخار بیا دلته د حفظ مدرسه موږ ډیر لکه دلته کامیاب شو خو موږ هغه رواجی کار نه کو چې هغه دستار بندی کیږي او دا کیږي هغه کی شاګردان مدخلې مهرباني ډیر اعلی اعلی حافظان دي موږ سره او د چا چل ته قرآن شریف یاد کړی کنه قاری صاحب مولوی جی صاحب عالم هم دی او دې سره سره چې دغه هغه ډیر عبادت او ریاضت هم کړی دی موږ خو اوریدلی دا خبره تاسو سره کدس لیدلی سه اهم واقعات دا غي د عبادت او ریاضت هغه مولوی صاحب هر کال اعتکاف به خامخا کول داخری اشرا د رمضان شریف کې به جمعات کې به کم جمعات کې جی مسجد غزوه ته یو کتل کې راوي کوته مخامخ کوڅه کې نو هغه یو ورځ ماته وی چې د دې والدې صاحب خدای غوړي رحمت کی هغه ماته وی چې پښمنۍ ده لاړم نو ما د استاد دې پر به ډوډۍ دې کور نه وړله نو دې والدې صاحب ماته وی چې زما زول د ډوډۍ وې سه پښمنۍ ملخه ډوډۍ راکړه نو ما ویل نو مولوی صاحب داسې ناشته قرآن شریف مخه ته پروت دی غټ قرآن شریف او داسې پټکی باندې ځان تړلی داسې ناست دی او د جماعت بجلی هم نه بلی هغه ډیوه بله کړې ده نو ما ډوډۍ کې خو نه ما السلام علیکم وعلیکم السلام داسې راته وکتل نو دا سترګې پکې سرې وې څه جلال کې و بس نو ما هلته کېښود نو چې در روان شو ماته آواز وکړو چې آواز وکړو نو ما ته دې خو راشه میل ولی وي زما مور ته سونوی چې دا دې زما د پروګرام میل خاجي بس مزې پټ به وتم نو دا ډیر او یو دل دا غیب شو مولوی صاحب درې ورځې نو ټول پسې ګرځي چې وتښتولو چېرته لاړو خدای خبر نو هغه یو مات قبر کې ناستو او چا زمیندارو د شپې صحیح کو چې هغه اوبو لګولې کسن د آواز رب تلاوت آواز راتلو
نامات قبر کې نه تلاوت کول دریش پیو بالکل به په څلور مش په پتو لګي بیره واست په زور قاری صاحب تاسو سره د مولوی صاحب ډیر امینه دا او ډیر شفقت دی کنه د داسې مینې او د شفقت څخه خاص واقعیا داسې خو ډیر واقع به خو څخه خاص واقع چې دغه هغه تاسو بیان کړي نو سوې باندې هغه متعلقه خو دا هر وخت دا محبت او دا چې ورشو اسپیتال کې ودل بیمار او ډیر سخت داسې ته په راغلي و چې هغه د ټکی دونه نو موږ هلته نه ورلو چې ورلو نو هغه زوی واپس کړو هغوی وایي چې ډاکټر چټی لګولی چې بار ملاقات به څوک به هم نه کوي موږ را واپس نو بیا غالباً زوی راپسې دننه چې هغه زموږ تپوس وکړو چې راغانه چې دا څوک راغلی و بار زموږ مرته واخته هغه ورته چې تاسو زما دوستان تاسو بدې راځي بیا سلطان اغام پسې رالو اندر شې نه موږ بیا واپس کړو چې ورلو نو صاحب ناستو نو ماته وایي چې کښېنه دلته زما دپاره دا ستا پیر صاحب چې کوم کتاب لیکلی ترتیب شریف پای کې زما دپاره یو دم هم نشته ملیا خو تاسو سره تاسو کتلی دی وی فلانکی فلانکی آیات او فلانکی حدیث چې کوم پیغمبر علیہ السلام دعاګانې خودلی دي هغه وایي په ما باندې دم کا ما دم کو نو سات وختي لاړم بیا چې لاړم نو ورې ما کولاو کو نو اوسودو خو نه دی ما چاغور آواز وکړه چنګ ونې آواز وکړو نو مولوی صاحب څوک یې ځیم بي کښېنه څنګه دی ویل خیر خیر تاسو ته بیا څنګه دی وایي کورسۍ کې کښېنه د کښېناسته ماته دا کورسۍ لږ را دې خواکه نور هم دې خواکه ما عجیبه تماشه شوې میسیج سه وایي صوفي صاحب اوس راغلی و تا نه مخکې نو ما څنګه راغلی و وایي نه یخې مو نه و دی مه داسې حالت کې نو هغه ما ته وایي چې امیر شاه صاحب کیا حال ہے آپ کا ما تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ حال ہے وہی کاری آتا ہے کہ نہیں دم ڈالتا ہے کہ نہیں وہ یہاں دم ڈالتا ہے خدا اچھا کرے گا خدا اچھا کرے گا نو آگے الیا بھی ماتو خدا چدا سے آگے گرا تھا اداس سے آگے جامعہ چوری اداس سے آگے پٹکے تڑ لے اداس سے آگے پی دی اداس سے اب نقبی کر دوں میں بالکل جیتا سو آگے صحیح فوٹوز تلے دے ندی روحانی رابطہ ہی دے خلقوں کا نا یوه ورځ ما ته وایي چې موږ ملاقات هغه سره نه شوې ما ستاسو ملاقات شوی تاسو ما د هغوی ټول ولي ښودلې ده خو زموږ پر ناستاسو نه دی نو تاسو روحاني لین برابر دی اوس هم ډېر کمزوری دی یعنی د هغې ایمانی طاقت او روحاني طاقت د هغې دی جسمانی دی بالکل ختم دی هغه کې سم نشته د خپې ګوري ما ورځ ماته ویل زما د ګوډه کې درد دی بلکې دم واچوه نو داسې لاس یې دم یې واچول نو ما ته وایي چې دا لاس راکړه زما په دې ګوډه باندې لاس کېده ما دې ګوره ټوله ډوکي دي او دام مات شوی دی وایي دا دی بس بس چلول سره ګرځو را ګرځو نو ټول چنګچور دی غریب دا لاس مات دی ډېر تکلیف دی د پېښور خلکو او خصوصا د دې علاقې د دې سبزی منډۍ د دې خلکو دې خو کافی موده مولوی صاحب پسې منظم کړی دی استاسو پسې کوي د دې چې دې کنه نو څه رائے دی ښه خیال دی مولوی صاحب سره چې کم خلکو رابطه وه هغه ټول وفات شو ډېر کم خلک پاتې دي ډېر کم هغوی ورسره مغسې رابطه ده او ورځي هلته ځای ته مولوی صاحب ته هم ورځي سلام دپاره ورځي یو لسمې ته هم هلته ځي راځي خلک چې کم خلک زاړه پاتې دي د هغوی نسی دي زامنې دي که نه مخونی خلک ټول لاړم یو د مبارک شاه هغه جی پلار هغه مړ شو د امداد د پلار میا جانی هغه مړ شو حافظ اسماعیل دلته کور دا چې جماعت کې واچولم دام مړ شو دلته نورو د مخامخ بابو بکې ناستو هغه مړ شو د سی مسالې والا هغه مړ شو پونی والا دغه هغه مړ شو دلته ډېر دکانداران زاړه چې کوم ټول لاړم تاسو جی خپل پیر صاحب نه حضرت صوفی برکت علی صاحب نه اوریدلو د مولوی صاحب متعلق ساغې مولوی صاحب ماته ویل چې هغې ته چې موږ باندې توجه وکړي زور لم ماته مانه تپوس وکړو چې امیر شاه څنګه دی ملجا وایي چې موږ ته توجه وکړي چې موږ چې بیا داسې یو ساعت مراقبه شو مراقبه شو مراقبه شو لس منټه بیا داسې وکړه ماته چې ټیک ټاک دی ناستې وي دوی رابطه وه د هغوی خپلو سره روحاني تندرست
وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على مختار خلقه محمد واله واصحابه.